دا بغیر اجازه د خدلی دی برکوټو دا دا د چا نه اجازه نه غوښتنه او بغیر اجازه دا کورونو د خېجی د کورونو کوټو د خېجی ها امن لرال امن خرابوي تپوش نشه او بل سن نشه بس کوټه ته خېجا میډیا میډیا ته دا کېتو ها میډیا ته ولې کې میډیا شوفه ټول لاګه خبر اوکو پروتسی بیت اگر بنت پر او اگر بنت پر او ہمارے گھروں پہ چڑھتے ہم سے